السلام علیکم. ټریډر ټاکس نن اتوشتم ویډیو ده. په دې ویډیو کې به نن بیا د نن انالایسیس چې دی هغه به شیروو. ټریډر ټاکس پرون ویډیو زما په خیال سره درته وه چې موږ کوله ویډیو موږ کوله د شاید درته وله. پرون چې ته ورځې ته وګورې پرون هم ګرده ورځ رنجینګ و، مارکیټ چې دی ګرده ورځ د رنجینګ و. په رنجینګ مارکیټ کې ټریډ اخیستل واره نه کوي، مطلب د داسې څه لوړه ولاړې که شاید درته موږ ویډیو جوړوله پر دا رزیسټنس باندې موږ جوړو سیدي دا سپلای زون ما مارکی پرون. رنجینګ مارکیټ کې ما دا سپلای زون مارکی او درته مارکیټ چې لاندې و لوړه کې دی پرون ورته ګوره مارکیټ چې دی رنجینګ کوي. رنجینګ مارکیټ کې ټریډز اخیستل داسې عقلمندانه فیصله نه ده، نه یو ټریډز د اخیستلو ما کوشش وکړي. یو د بای کوشش ما درته وکړي دا امپلسیو موو وکړي، د دې بعده ما درته د بای موو واخلي چې د بای موو واخلي ما زه سټوپ اوټ کړم. ول دا موو رالی دغه بعد زه بای اوټ کړم. دغه بعد چې تور ته ګورې دا د پرون ګرده مومنټ کې چې دی رینجینګ مومنټ دغه سپایکس رالی د بایډن د سپیچ سره، مطلب فنډامنټل سپایکس و. موږ داسې مومنټ نه دی لیدلی او ورځې ته هم پرون وګورې وینې کینډل یې داسې انډیسیژن آلدو دا بولش کینډل دی لیکن تور ته وایې چې دا انډیسیژن کینډل دی. خیر د نن سینریو ته راځو. نن څه رقم کیږي؟ نن چې ورته وګورې مارکیټ زموږ سره کلیر دی، مارکیټ چې بای خواته ځي، چې زموږ سره مارکیټ بای خواته ځي درګور د در مخه موږ راځو ټرند لاین لګو. ټرند لاین د داسې څه تشرو که د داسې څه چې دی شروع کوي، آیا دا واره کوي دا ټرند لاین یا دا واره نه کوي؟ ول چې موږ مسینګ اوټ دغه لو مس کوو. راسه بیرته ټرند لاین د داسې څه شروع که شاید تی ته دا کینډل سټیک لږ څه کوچنی درمه اوس به غټ د داسې څه چې د ټرند لاین شروع کوي درته راسه درګورده در مخه د بای د سینریو د پاره دا یو ټرند لاین دی، مطلب که بای انسان ورته ګوري می بی د ټریډ ریجکټ سي مارکیټ دا ته ریټریسمنټ اخلي درته ټرند لاین ټیسټي او درته دا ولاړ سي دا ټرند لاین سو. لیکن موږ ټرند لاین نو دې شي ته نه ګورو، موږ سیمپل یوه سټریټجي ده. پرون کینډل د بای و زموږ یې لږ څه د بای خواته ایلرس داسې نه بایس نه جوړوو ایلرس څه ولې پرون داسې ورته کتی سي موږ آلریډي را روان یو په دا سپلای کې در اوسه پورې موجوده یو. دا سپلای چې در څو پورې هایه په والیوم سیشن کې نه یې بریک اوټ سوې د دې سپلای کینډل د پرون په ورځ ویډیو کې ما اکسپلین کړي چې دا کم کینډل دی یا ولې دا رقم زه دې ته ګورم. یو وارې آلریډي د دې څه دا د ریجکشن شو کړي در اوس وس لس بجې دي، مطلب د نیو یو لندن سیشن چې دی د پاکستانی وخت دوه یوه بجې باندې شروع کیږي، مطلب دوه ګنټې شل منټه پاتې دي. ایون دو که دغه سپلای زون چې دی دا په دا دوه ګنټې شل منټه کې دا لوړه بریک اوټس لا موږ به دا کنسیډر کوو چې والیوم نشته. یو خوای چې یو پری لندن والیوم راسي هغه معلومیږي چې والیوم بریک اوټ کوي، چې هغه یې نه بریک اوټ کړي های والیوم ټایم کې موږ پر دغه سپلای یو. راځه اوس سمپلیفاید سټریټجي یا چې کومه موږ د ډېر ټیمه استعمالو زموږ رزیسټنس دغه دی، زموږ د رزیسټنس دغه دی. دا مارک اوټ که پر دازې باندې در دې لوړه چې مارکیټ کلوزینګ د ام 15 یا د ام 30 کینډل وکړي، د دېرش منټو کینډل یا د پنځلس منټو کینډل د اوولس سوه اته نوېسه کلوزینګ لوړه وکړي، موږ د بای باره د هغه بریک اوټ یا ریټریسمنټ باندې موږ د بای ټریډ اخوسی سو. دا یوه خبره په ذهن کې وساتي. د هغه بعده چې موږ د بای ټریډ واخلي زموږ فرسټ ټارګټ چې دی هغه راځي اوس ګوره دغه هم سپلای ده، دغه کینډل چې دی دغه هم سپلای دی، لیکن
دغه ټارګټ چې موږ ورته ایږدو د 1919 مطلب د ول شپه 1918 مطلب $8 یا اتیا پیپه دی. اتیا پیپه زموږ سره دا رینج دی د بای روم دی، مطلب اتیا پیپه دی سته چې موږ ورته وایو چې موږ په غټ زړه کړی سو. لیکن د سیف ټریډ د پاره چې مطلب تا درته ټریډ واختی ستا سټوپ لوس 10 پیپه راکړي، 10 پیپه ته ټیک پروفیټ، مطلب 10 پیپه چې مارکیټ ورسېدی 90% ټریډ دی کلوز کا، 90% د ټریډ د کلوزېدو بعد چې دی ته چې باره راولاړ سه انور بریک ایوان یې کوي لایک ټی پی درته ورته کښېږدو. د بای ټریډ د پاره درته کلوزینګ چې کلوز وکړي په های والیوم ټایم کې د هغه کلوزینګ بریک اوټ باندې ته د ټریډ اخته سي، یا د هغه بعد چې دی درته کلوزینګ چې وکړي ریټیسټ باندې او د دې سره لوړ ولاړ سي بیا ټریډ اخته سي. دا یو بیسیک پرایس سیکشن ټریډینګ دی. اوس ډېرې سټریټجیانې راځي، هغه به سیمپلي وایي په دغه ځای باندې وایي وایي دغه یو سپلای دی، سپلای زون دی، اچ پور کې دا رقم ورته دا سپلای زون د دې سیل کې. لیکن نه، لیټ د پرایس اکشن ډیسایډ، لیک ا پرایس اکشن سوای موږ صرف پری اکشن مارکیټ ته ورکو. دغه بعد د سیل سینریو، ریمبر سیل سینریو داسې موږ نه یې سورته کتی د سیل سینریو ته. اوس سیل سینریو لږ څه مسله کوي، مسله دغه ځای کوي زموږ سره صحیح دی، دغه اوس تر اوسه پورې دغه سپورټ دی، دا سپورټ دی، دا چې بریک اوټ سي، دا چې بریک اوټ سي زموږ یې لږ څه هغه د کوم سپلای چې پرته ده موږ ویی سو چې سي دي اوس یې سپورټ بریک اوټ کوي، اوس سپلای چې دی لاندې اوس دغه اخي مطلب اوس لاندې ځي. لیکن دې خواته چې ته وګورې زموږ سره د سوینګ لو یا د لور ټایم فریم درته سپورټونه ډېر دي، مطلب که موږ درته ټریډ د سیل هغې کوشش واوم خو سیل ټریډ چې دی موږ ته پر دغه ځای باندې کراملاوم سي. اول ټارګټ چې دی زموږ سره درته د شل پیپه هغې راځي، مطلب شل پیپه زموږ سره روم دی، شل پیپه چې روم یې دا یو ریسکي ټریډ دی. که ته د سوینګ هغې واخلې دا 2-10 پیپه دی، 2-10 پیپه صحیح دی، په 2-10 پیپه کې ته شاید 15-18 سکویره کې. لیکن دا 2-10 پیپه کې چې دی دغه یې لږ څه مسلې جوړوي، او درته چې ته په M15 کې ورته ګورې دغه مومنټ چې دی دا داسې خوند یې نه دی په کړی. نو ځکه ویټ چې دی ویټ انسان وکړي صحیح دی، د سیل پرایس اکشن چې کوم وخت جوړ سي هغه صحیح دی، مطلب مارکیټ یې لکه چې درته سیل جوړ کړي، سیل یې جوړ کړي درته بای باندې راسي تاته سینریو درکړي بیا ته د سیل ټریډ اخته سي. آلدو که دغه سپورټ بریک اوټ سي بیا موږ په سیلینګ کې کنفرم یو. دغه سپورټ بریک اوټ سي لږ څه ډاوټ دی، ولې ډاوټ دی؟ موږ آلرېډي دا M13 یا د دروسه پورې د H1 کینډل هم نه دی کلوز سوی. دغه سپورټ چې بریک اوټ سي د دې دا مطلب دی چې دغه کم زموږ سره یو واري دا سپورټ بریک اوټ سي دلې به یو بل لو پسې بریک اوټ سي، بل لو چې بریک اوټ سي بیا درته دا پسې بریک اوټ سي. د دې دا مطلب دی چې ټرند مکمل طور پر ریورس سولو، ټرند چې مکمل طور پر ریورس سي بیا موږ هرې خواته ټریډ کتی سو. درته چې ته ورته ګورې درته پرایس اکشن کلیر نه دی، ته کومه لو اخی، مطلب ته دا لو اخی صحیح دی، دغه چې بریک اوټ سي دغه بعد زموږ اول ټارګټ چې دی دغه د 1920 چې بریک اوټ سي 1920 مطلب سلویش پی په دی سي دی زموږ سره اول ټارګټ دغه دی، زموږ سره د سل اول ټارګټ دا دی. د دې بعد د سل دا درته ته کومه لو شماره دغه ځای چې دی په سل کې لرسه پرابلم جوړوي. نو لیټ دی مارکیټ یې لکه یو واري چې هغه خپله یو شی وکړي، مطلب درته ریټریسمنټ وکړي، ریټریسمنټ چې کم سټوپ لوس یې زه خپله د سیل ټریډ درته اخم درته راځي سیسو. او د بای ټریډ دپاره چې دی زه والیوم ټایم کې انتظار کوم چې دغه 1920 بریک اوټ کې بیا زه د بای ټریډ اخم. اوس د جی جی ته راځو. جی جی د پرون ورځې انالایسیز او د نن ورځې انالایسیز وګوره. پرون ورځې کې ما دا خبره وکړه چې تور ته وګوره ورور، پرون شاید موږ درته وو یا درته وو، ورته وګوره مارکیټ چې دی رینج کوي، په
Și pa, eu sul șpetă pe pe de nana range că. Da de eu haldi. Bai bailo selhai, lekin bailo selhai chat normal mi zici că mai va was bailo de selhai. Da hun de hai resistance da di. Da lo sunga ta consider că e ce da lo. Dar s-o pare că dacă două ranging e ne break out care mai is cam trade ne s-o axtai. Uas ce birta tur tu gore mai iler să o iei su ce dacă cum ce mai explain că paru mai explain că vorăm raz mai explain că ce dacă pick out di. Ia mai os pick out ia mai stă nădi rămânum ce dacă real break out di că nădi. Paru nu au dat nu vreți să ce tu gore nu biadasi structure break out care di. Nu bia de sel khoata da da dihandi mush ta is na di malum lekin mush chiu pa sel trend kyu da de waja da ga waja da ch mush dar ta yo impulsive move ki au fundamentally ch di da jpy da pare ler sa zabardast di impulsive move mush ko dar ta correction yo dam dar ta mush ralo selling z mush da da ga zi sa ch market ma wal da ba arsuna lo wal wal si birta dar ta zi khair mush tick proper khana kirat wasum darta che insan birta pa h1 kirtu guri pa h1 killers ya ne dikali ne dikali agabal pier biz cho khair khuda che de da ranging market ti pa ranging market ke che de is rakam advice nazar kom ya advice khalak chwa khama kha trade kham da ga loda par de lo e buy ka wi de de landi dr de landi plus pe pushal pe stop loss ushtij da ga sti khwashada داغه هایدی در ته چار سونه سټاپ لوس لوړ ورته جدي در دې لاين ورته کشر دو لیکن رینجینګ مارکیټ کې ټریډ مکو اوس دا مارکیټ چې دی پرون ورته ګوري یا دا رقم ورته ګوري خوان نه کی مارکیټ رینجینګ ار او راز رینجینګ ورته ګور دا شې مومنت نه یې رینجینګ مارکیټ او مومنت چې دی هغه د ټیم راس چې هغه انسان اویلیبل نه یا ان ایکسپیکټډ والیوم مطلب دا وز ګورنن سارا غلی دي سار وختي ایشین سیشن دی ایشین سیشن دا رقم نه سیشن انسان بول نه یو شی د دې وجه چې د دسمبر میاشت دا وس چې دی شروع د دسمبر په میاشت کې ار کال چې دی داس بنګون اکټیویټی ان یو دا رقم دا چې دی هغه کم والیوم چې دی بیرته تقریبا د جنوري پر جنوري پر لاس تاریخ یا پر 15 تاریخ باندې هغه سترونګ والیم راځي لیکن ګول کې چې دی جیو پولیټکس ته چې انسانو ګوري والیم بش باید چې راسي لیکن روس پر نه دی راغلی دا خو زموږ په لاس کې نه دی خیر نن کا والیم رالی نن زه اکسپیکټډ جن کوم اکسپیکټیشن جن کوم ولې زموږ هغه د ډیلی ټایم فریم کینډل نه دی بریک اوټ سوی هغه امپلسیو سیل کینډل های نه دی بریک اوټ سوی نن ز اکسپیکټیشن کوم چې لر سل وړ ولار سي اغه مر د سپلای چ کن کنسرټ دی اغه باندې لاندې راسي او د ویکلی کینډل چې دی ویکلی کینډل درته دا کدی سي راسي یا کدی سي نه سي را لکن دا غو میو سترونګ اکومولیشن دی دا مې یاد وساتي دا ګړې از ماوستي د خدای په مان کم سيناریو چې ما اکسپلین کې پر دا غ باندې تی کوشش وکړي د ټریډ اکزیکیوشن اغه ان شاء الله تعالی چې کوم ورځ وو والیم راسي پر هغه ټیم به بار خوان موږ پر ټریډینګ واخو اوس خوان نه پرختل کیږي پرون واته ګنټ انسان ورته کښین دا غو باندې یو ټریډ واخ هغه بریک ونس نو دا سي ټریډینګ چې دی هغه وراوم نه کوي انسان چې دی سایکولوژي سر گیم پلی کوي او اوس ما سل چې دی دا درته کلوزینګ وکي درته ریټریسمنت او هغه لوب کې بریک اوټ کو کې ماته شه اپورتونټی را کز د سیل کوشش کوم دا غړې زما واستي د خدای په امان الله حافظ په دعاو کې می یاد ساتي.